الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم دیدین الله تبارک وتعالى پدی رستنو آیتونو کې الله تعالی د تحویل د قبله ذکر کوي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې کله مدینی منوره تراغ بیت المقدس طرف ته مخو او رستو بیا شپاره سولس میاشتې د شانتی حکم د الله تبارک وتعالى دی بیا خواهش د نبی علیه الصلاۃ والسلام داو کچره ما ته بیا د غفلنی کده قبله طرف ته د مخکول حکم مسکو شدا بڑی رضیا ته هاي نو د دریم نمبر آیت نه بهر حال الله تبارک وتعالى د نبی علیہ الصلات والسلام خواهش پاړ سی اول لسمیاشت اوستو برابرې خلافل حال د الله تبارک وتعالى حکم نشتا د دو آیتونو کې الله تبارک وتعالى د تحویل لقبلی د پاره تمهید ذکر کای نو دا د غیر د پاره توتیه او تمهید دی توتیا او تمهید داده دریم نمبر آیت کې الله تبارک وتعالى نسخ د بیت المقدس د قبله کوي او بیت الله طرف ته بیا مخکېږي خو فل حال نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته د لومړنی آیت کې الله تبارک وتعالى حکم کوي ستا خو به شک چې دا شوق ته خدا د يهود اگر چې بتا باندې ایمان نراړي خدا د يهود قبله او بلکې د بني اسرائيل د پیغمبرانو د ټول قبله د بیت المقدس او د مدینه منوره نه بالکل شمال طرف ترازی دي طرف تا او بیت الله د ندی طرف ترازی مخالف سمت کړي نو چې ته کله دې طرف ته مسکه اگر چې یو ستا مخالفتي پتا باندې ایمان نه راړي خو ستا عظمت خو بڑه کې مانی کنه چې دا نبی آخر الزمان دی نو په دې باندې ډېر زیات خوشاله او چې کم از کم زموږ د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مخ په مسکه زموږ قبلې طرف ته دا یو قسم له هغه د پاره تعجب او خوشحالي خو خامخا اوس کله تحویل له قبلې وشي دا هغه قبله پاتېږي نو خامخا هغه خو هم د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سره دښمنی کوي او بلدار چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په سیم مؤمنانو په سید خبرو تر ځان له سبانه ګوري اصل لګیا دي نو جلا سبانه سنا ظاهر ان جوړ شي نو لہذا چې تحویل شي اسیم تاسو سره حسد دی قران نبی علیه السلام سره حسد دی او بانه ګوري نو دای به خامخا بیا اعتراضونه کوي نو الله تعالی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته د مخ کې نه ټیک تستا خواهش په برابرېږي خدا یو کار وای چې یوود به خامخا تاسو سره خبرې کوي بلکې الله پاک هی ته بیا کله نسبت کوي دا غي خو په صحیح او بن صحیح باندې ځکار نشتا غي خو مخالفت برا مخالفت د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام کوي نو دا د دې لپاره الله تبارک وتعالى کوي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مطمئنی کله چې تحویل له قبله وشي دای دا خبره تر شروع کی نو خامخا چې ته الله تعالی د حکم طاعت کې تا ته د الله تبارک وتعالى د طرف نه وحی راشي او ته د الله تعالی د حکم مطابق مخ مبارک د بیت المقدس نه بموس کی بیت الله طرف تاړي او دی بل خلک تا بس خبري کوي نو خامخا بند خفګي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اطمینان لپاره الله تعالی مخ خفګي ګوره دا به خو مخ خبرې دا خفګان به تړ تراج دای چې کای نو ارسه چې کای دا خو به اکلان خلق دی نه په خلق دی دای خو هغه خپل بغض او حسد غوستي نو د بغض او د حسد په بنا باندې به ټیک ته تحویل بوشي دای به تاسو کې اسما خصم اعتراضونه کوي چې نن یو قبله دا سبب له قبله دا الیاذ بالله دا څنګه دین دی خو تاسو مؤمنان باندې تنو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدی ترغور لہذا دی دو آیتوں کہ اللہ پاک تمہید ذکر کئی اغا مقصد بھی عرص تو حاصل ہی گی
حکم الله پاک د تحویل کای نو الله وای سیقولو زرد چوایبا دا سیقولو چدنو دی تحویل مستقبل ویل شي دا پاینده زمانه باندې دلالت کای چی یقول شنو دا مزاری دا او سنا دا مانا کئی او چی سین پی داخل شنو بیا دا مستقبل شنو نو دا مخینا اللہ پاک ربی کریم علیہ السلام تا پیشن گوئی ور کئی مخینا اللہ پاک پل پیغمبر خبری تحویل بکے گی ستا خواہش با اللہ تبارک و تعالی برابرائی خدا خبری اترے که خلق کئی با دیتا پروا مسا تا دکا ستا حکم دا اللہ تبارک و تعالی دا حکم تابی دا اللہ تبارک و تعالی تابیداری دکے نو دے که لگیای نو لگیای دی کنم نو سیقولو زرد چوائی با السفہاو بی اکلان من الناس دا خلقنا سفہا جمد سفیرے او صفی ویلش کمکلتا بیکلتا ویلش مراد دین یهود دی او منافقان دی مفسرین وای دا منافقان و مکسر دی یهود و نراوت خلق تین دا دی یهود و نراغلی دی او پا نبی علیہ السلام ایمان راوڑ دی او دورنگا پالیسی اختیار کرده دا ظاہران مومنان دی او پرلونو که کافران دی انو بعد دا دورنگا پالیسی پا بنا بانے غفل پر امن جون پا دنیا کی تیرے پا خیرت سکار نیتا ذکر دی خدا کافر نو دیتا اللہ پاک صفا ہوئی او لوگون دے مخکتا ستا اللہ پاک ذکرک ومن یرغب عملت ابراہیم الا من صفی نفسا د دین دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نادی ملت ابراہیم نے جس گرو گردانی کئی د دین اعراض کئی مخت نہ گردی الا منصف نفسا مگر دا خلق دے جنے پخپل ازان کا مکل کی زان بے عقل کی اللہ ولا کر ور کڑے دے اللہ ولا پو ور کڑے دا اللہ ولا آسمانی کتاب ور کڑے دے تورات ودے خصشتا کنا او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بعثتو د پیدائش نمخ کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د کانیت ته خبر دی او د هغه په برکت پیدا الله تبارک وتعالى نه د کافر په مقابله کې سوالونو کوم دومره نبی علیہ الصلوۃ والسلام مني نو پاک الوانه برابر دی په علم باندې برابر دی په الله تبارک وتعالى ورکړه دا هولته کې الله پاک ویلی من صفی نفسا دا هغه څوک دی چې بخپل ځان به وقوف کی پخپل ځان د خپل خاص غرض د پاړون کو کی دا عبد الله ابن انیس رضی الله عنه روایت ته مسند د امام اعظم رضی الله عنه نقل کړی عن عبد الله ابن انیس رضی الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم حبك شيء يومي ويصم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای غرض پختنو یو متل غرضی په خټه اور لګای نو دغه مطلب بس نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث کې تقریبا فرمایلی دی حب کا شیء یومی و یسم د استا چې دی اوسې سره محبت پیدا شنو تا بڑون کون کی تا یو غرض واغست نو چې غرض واغست نو یاد دی دوست نو بیا به دغه لپاره ناجایز تعریفات کې ناجایز کارونه ور لګي او یا یو سړی ډیر زیاد د الله په نیت باندې خزه خوستا و سره دشمنی ده نور پګوت نه پډیږي حقیقت نه پډیږي حقیقت نه انکار نه کیږي او چې تکل زد واغستې تکل غوسې واغستې انو بس ته دا حقیقت خامخا پټول غواړي کار څه دی نو ته مخالفت کې نو دې ته الا من صفیا نفسا نو دا ګوره صفها دی نه خدای په خپل ځان صفی کړي صفی خو هغه چا ته وایي چې پاکل کې فتوري په خا په بد پوهیږي نه نو چې په ها په بد نه پوهیږي نو خدا الله په نس باندې دومره مکلف نه دی نه دا الا من صفی نفسا دې ځان دې په خپل بے وقوفان کړی دی نا پوکړ دی هغه چې کم حسد او بغض د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د دې شروع دی دا غي په بنا باندې د نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مخالفت کوي په هغه مخالفت باندې کده خخکاری او کو بدکاری چې څنګه حدیث کې رااله چې تا یو سیز غرض کو مقصد کو نو دا تا اړون کون کی نو خبر غرض د پاره کې بیا غ سیز انسان سره بد لګي خبر انسان سره بد لګي خلک ور به خبرې کوي دی بیا په ځان پوهیږي نا خبر غرض ځان ټټکای کړي دا شان در دی وی او کفارو ته چې الله نسبت دی وی او کفایو کو په دې بنا باندې او کو الله ولا پو ور کړی د سره آسمانی کتاب د الله د موسی علیه الصلوات والسلام قوم دی خدا دا چې سره د پوی نه سره د دین چې مخکې نه نبی علیه الصلوات والسلام پیجنې پیژن ګوې ور تر غلی دی ځان به او کف کړی نو دا ټیک ته چې تحویل بکیږي
سا حکم ستا خواہش با اللہ تبارک و تعالی برابر دی کہ شک نشتا خدای اس بھائی چی یہود با کس ما کے سم خبر کئی منافقان بگئے تب بے پرواہ نہ ساتے دا سے آئے تلو مبارکو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو اطمینان ورکولی او دا پیشن گوئی دا دمخ کے نا اللہ ہوئے او بے شکا غسی اوچو جسنگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخ بیت اللہ طرف تکو انو شورو شو نسیقولو زرد چوائی با صفاو دا بیاکران چی یہود و منافقان دی من الناس دی خلقنا سووی ما واللہم سسید گرزولی دی دا مومنان عن قبلتیم دا قبل اخبلنا اللتی اغا قبلا کانو چی اودی علیہ پاغیبانی دی چی کمی قبلی طرف تموس کو کم طرف تا ودی پا موس کی مخکو نما واللہم ویدائی دا دی بیت المقدس نچاوارو داشت پارس واللس میں آتی چی نبی علیہ الصلاة والسلام و مومنانو حجرت کردے نو مخ بیت المقدس تا دے مسجد اقصا تا دے او دا دا انبیاء بنی اسرائیل علیہ السلام قبل دا د دایم دا قبل د سحر د بیت المقدس نو دای وړول چا نو دای اعتراضونه بلې کین نن یو قبل دا نن بل قبل دا او پدې کې بهشکه د الله تبارک و تعالی امتحان و مداکار و دمر ناشنا کارې دا داړو منه نس خدا الله تبارک و تعالی په کتاب کې او دا په عام میدان باندې خبره و ده ک بینده وخت انسان مؤمنان جمعات کې جمع کیږي الله تعالی طرف ته مخ کوي نو بیت المقدس ته مخ کوي دو اوس بیت الله طرف ته مخ کیږي دا خو یو عام خبره ده هر بنده ته نه خبريږي نو خامخا به خلق دا اعتراضونه کوي را کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي ته بر دې څه پروا نه ساتې دی د دې قبلې نه چا واړول نو د الله تعالی پیغمبر او مؤمنان خو د الله تبارک و تعالی د حکم تابع دي انو پا دے کے دے اعتراض سوی مخ کی حکم دا اللہ تبارک و تعالی دغو چھ بیت المقدس طرف تمخ اس حکم دا اللہ تبارک و تعالی دے چھ دے طرف تمخ نو پا دے کے خود اعتراض سنشتا دو روایت دے دی ابن عباس رضی اللہ عنہ ہمارے روایت دا دے چکل نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام مکی جون کے دے نوم نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام بچ مخ کو بیت المقدس طرف تب مخ کو مراد دار دا ابتدا نا دا نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام دا پار قبل دا بیت المقدس او هغه دا و ابن عباس رضی اللہ عنہ ما وای چې نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام بکلا مسکو نو اکثر بد اللہ تبارک و تعالی پیغمبر مز رکنین و یمانین په مسکو کو رکنین یمانین داد بیت اللہ جنوبی طرف ته نرخاتہ طرف تا چکم گھڑ دین و اغیر تر رکن اسودی ویلے شی ایک اجر اسود دے او چکم قبلی طرف تا گھڑ دین و اغیر تر رکن یمنی ویلے شی نبی علیہ الصلاۃ والسلام بدی رہنے مخکو او دا دے مطلب بداو چا نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام بد بیت اللہ نسین طرف تا ادرے دو جنوب طرف تا دا اللہ پیغمبر بدا سے مخکو نمخ بے بیت اللہ طرف تا عمراغ خواب علی بیت المقدس بورتا مخامخ ان حقیقت کی مز نبی علیہ الصلاۃ والسلام مسجد اقصا تکو بیت المقدس تکو دادی ابن عباس رضی اللہ عنہ ہمارے روایت تھے نبی آچے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام مدینی منوری طرائے خواہش داو چکما ته الله تبارک و تعالی هم دغه زوړ حکم دغه شانتی اوساتی اوساتی ساتل او ولس میاشتې بس دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواهش په دې مدني ژوند کې یاره کده ایمان راړ هغه مقصد حاصل نشو ای لا دشمنی ډیروله بیا الله تبارک و تعالی تنسیخ حکم او د نور مفسرین قول دا ده چې په مکی ژوند کې نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چې بموس کو بیت الله طرف ته کو هر طرف ته بچې ادري دره که اوس چې د سنور او اطراف ته مسجد حرام د جمعات ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام مو مسکو دغه حکم ده تا قیامت نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تدا حکم بیا چې کله دلته مدینه منوره تراغ نو د الله د طرف نه حکم شو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواش دا چې دلته يهود درې غټ قبيله اوسې بنو قريظه بنو نذير بنو قينقاع او دا علی کتاب دے کچری علی کتاب پا ما ایمان راڑنو دابا ثبوت او دلیل دا نورو عرب و دا جمو دا پارشی دا کچی دا مسئلی خبر براتا دابا دا علی کتاب انہا تپوس کی دا دیہود انہا سوارا انہا پا دغا خواہش دا نبی علیہ الصلاۃ والسلام دا اللہ دا طرف نوکمشو شپاڑ سوال لسمی احتمون زشو خو نبی علیہ الصلاۃ والسلام پوش چې بدای باندې ساسر نه کوي چې نه کوي بیا خواهش د نبی علیہ الصلاۃ والسلام درې آیت کې الله تبارک و تعالی ذکر کوي قد نرى تقلب وجهك في السماء
نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر شوق او خواهش راغی چې بس مقصد حاصل نشو، اوس کړه الله تعالی حکم ما ته وشي چې زه هغه خپل نیکه ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام هغه بنا طرف ته محکوم بیت الله طرف ته هغه قبلی طرف ته چې زړه قبله ده دا بډیر زیاته خی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا اسمان طرف ته قدر بیا حکم دا الله تبارک و تعالی طرف نه ورته راغی. او بعض مفسرین بدے کے نا نقطہ نقل کئی دی ابن عباس رضی اللہ عنہ ما قول تبادی ترجیح ورکئی او وہی ترجیح دار چکل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دل تک دے بیت اللہ حسد پ مکی جون کے دن حکم دا اللہ تعالیٰ دار چدم مسجد اقصا تمک نو پائے کہ مخالفت دا قریش و پکارو نو مخالفت دو قریش دا او دای خود بوتانو عبادت بکو ډکته بیت الله ته مغو خو بیت الله خېټوم د بوتانو نه ډکاو او بارو 360 بوتان تل سلی براتو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تبارک وتعالى حکم کو مطلب بګی د قریش مخالفت چې مخ به مسجد اقصا او بیت المقدس ته او چې کله بیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حالتہ کہ دے دس وقت دا پار دا حکم جاری دے بیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام عاصم خواہش دے طرف تراوے چہ بیت اللہ طرف تمخشی اگا مقصد خواسم نہ حاصلی گی دے یہودو دی دین حق طرف تراتلو بیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا خو خولک تنسیخ دے بیت المقدس اللہ تبارک و تعالی حکم دا بڑی رضی اللہ تعالی. او بعض مفسرین و این راجح کول دا دے امام قرطبی دابو عمر رضی اللہ عنہ روایت نقل کردے نراجح کول چکم دے نو دا دویم نمبر دے چے دا امام مفسرین ہو دے او حقدار چے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پا مکی جوان کے مخ چکڑے دے نو بیت اللہ طرف تکڑے دے او بیا جے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینی منوری ترالو خواہشی امداؤ کچرے دے یہود دے قبلے دے موافقت دے وجہ نما طرف تلگ رجحان پیدا شی پا ما ایمان راڑی نبیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا حکم دے بیت المقدس دے خوشی کل مقصد حاصل نشے بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواہشو رستو اللہ تعالی پورا کڑے دے شپاڑ سوال نبی بیت اللہ طرف تا مخشوی دے ددی وجن عن قبلتهم کی چکل دا دو قول یو دی ابن عباس دے یا دو نور مفسرین دو ام نمبر قول نو دی قبلتهم کی دا دو اڑا قول چکل قبل یو دا کل بل دا ال تک دا قبل وا چکم دا مفسرین قول دل تک بیا دا قبل دل تک بیا دا اللہ حکم شو بیا بیت اللہ تا مخے اس دا حکم تا قیامت دا اللہ تبارک و تعالی طرف نجاری دے نو اللہ دے مخ کے نووی سیقولو زرد چوائی با تحویل قبلی با بے شک و شستا خواہش با برابر جی خو خبر بخلق کئی اصفاو بی اکلال من الناسی دخلقنا ما واللہم سشیو گرزول دا مومنان ہم جمع اللہ تعالی رانا مراد تین نبی علیہ الصلوۃ والسلام و مومنان دی ما واللہم چاو گرزول دا نبی علیہ السلام و مومنان عن قبلتیم دی قبلی خبلی نمونگی دا غیو مانا کہو چی بیت المقدس تے وید دین چاوڑ ترو صدا سی قبلہ و دی طرف تے منزنو کول او اس دی طرف تا نگئی اللتی ها قبلہ کانو چیو دی ترو سا علیہ پاغی بارن ترو سا و دی بیت المقدس طرف تا مخو انو سا غا طرف تا مخ کئی نو دا دای اولی دا سی کئی کلی با یو قبلی کلی با بلی قبلی کلی با یو طرف تموندی او کلی با بل طرف تموندی نو حقیقت کی خدا اللہ سبارک و تعالی دا حکم تابداری دا کنم هم دا وجہ وچے دا خبری کی دی را کی دی او دا خلقو پازالو کی خود یهودو دا مرکوز کڑا بعض خلق چی اغیی نوی ایمان را وڑے و معرف القرآن وی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا تحویل لقبلی دی بیت المقدس نا بیت اللہ طرف تاوشو بعض خلقو چی نوی ایمان را وڑے و یا بعضو کی ٹکتا دا منافقت پا شکل ایمان را وڑے و خسنا سرجان و یرک چری پورا حقانیت ما تا دی دین حنیف کارا چی دی نبی علیہ السلام نو کی دی شزد ایمان دیڑتا ورکس کمو ایمان راڑم کچھ کلے تحویل لے قبلے ہو شو دا سے دے کمزوری ایمان والا خلق چنوے ایمان دے راوڑے و العیاذ باللہ بیا مرتد شو یا چھ سنگو منافقان خسنہ سے پڑھنو کی دا خبر اپرتاوا یرک چرمات پورا حقانیت معلوم شنو کی دے شد دا ایمان اڑا طرف تور کس کما او دے اخلاص ایمان دے راڑم دے اغفل ارادی اڑو پری خودی نو سیقولو درد چوائی با صفاو دا بیا کلان چکل تحویل قبلی اوشی من الناس دخل کنا ما واللہم س
سسیز اگر زول دا نبی علیہ السلام و مومنان عن قبلتیم دی قبلی دا دینا اللتی اغا قبلہ چی دا بیت المقدس تا مخکولو وکانو چیو دای مخی علیہ پاغی باری بیت المقدس طرف تا بی مخکولو دای چا بیت اللہ طرف تکڑو نو بس اللہ تبارک و تعالی خودی که نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی اطمینان او تسلی دے پارا دا حکم راولے گا چی خلق با اعتراضو نہ کئی خدا ته خدا الله تبارک وتعالى حکم دې تبر چا خبرو اعتراضونو تنو ګور ته چې د الله تعالی د حکم تابعداري کې نو خلق دې لګیاي کنه هر څه چې وای نو خو الله تبارک وتعالى یو طرف ته تسلی نبی عليه الصلاة والسلام ته ورکړه ځکه د کوم سیس مبارک چې تا ته مخکې خبر شوی چې دا کار به داسې کیږي بنده ته دومره خفګان نه جوړیږي او الله مکه چې داسې مخالفتونه بنده ته ناڅاپه جوړ شي نو په بنده باندې دومره دویم نمبر دا دی الله تبارک و تعالی جواب هم کوي جواب دا دی دی چې دا اعتراض کوي ما والله من قبلتهم التي كانوا عليه دی قبلین چا واړو رجیب دین دین الله یعوذ بالله دین یو طرف ته مخ دی سبا بیا بل طرف ته مخ دی نو الله تبارک و تعالی په خپل جواب کوي دا خدا الله تبارک و تعالی د حکم مطابقت ته تر اوسه پورې د الله تعالی حکم داو چې تاسو موس کوي نو مخ به تاسو بیت المقدس ته صخرې د بیت المقدس ته اوس حکم د الله تبارک و تعالی دا چې تاسو به بیت الله طرف ته مخ کوي نو دا خدا الله تبارک و تعالی حکم دی قل وای نبی علیہ السلام لله الله لرا المشرق مشرق دے والمغرب مغرب دے مشرقم دے اللہ دے مغربم دے اللہ دے شمالم دے اللہ تبارک و تعالی دے جنوبم دے اللہ تبارک و تعالی دے مراد دا دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا او نہ مومنان دے اللہ تعالی دے حکم تابعین نو پت دا اولگی دا چه کمال پا یو طرف کی نشتا چه کل مکم و ازمه که تو انو ستا مخ با بلکل شمال طرف تای انو دیکی خوص کمال نشتا دی او چه تا کل اس مدینه منوره که انو ستا مخ با بلکل چه تا بیت اللہ تا مخینو دا با جنوب طرف ترا دی او کتا دا مدینه منوره نا مخینو شمال طرف تا دا که مدینه منوره دا دوارو پا مسکره نو مخ به بالکل دې طرف ته نو پته دا ولګي دا کمال په طرف کې نشتا کمال په یو مکان کې نشته کمال په یو ځای کې نشته په یو کوټه کې نشتا کمال خو حکم د الله تبارک و تعالی دې چې الله تعالی په کوم سیز باندې حکم وکړو یو خاص عظمت او قدر الله تبارک و تعالی ورک الله ورته ورکړل نو ک نبی علیہ الصلوۃ والسلام مؤمنان کوي دا الله تعالی د حکم مطابقت کوي لله المشرق والمغربون مراد دا دې دا الله دې پاره مشرقوم دې مغرب دې شمال دې جنوب دې ټول طرف بر اخکت ټول طرف کونو مکان دا خدا الله تبارک و تعالی دې نو چې دا د الله تبارک و تعالی دین حکم د الله تبارک و تعالی تکتلی او بل دا چې الله تبارک و تعالی هر طرف ته ده هو معکوم اینه ما کنتم دی موس کې چې کله بنده ولاړ ی الله تعالی تنو دې ته مناجات وای مناجات وای کلام او خبر ته ویلې او زمونږ د امام ابو حنیفه رضی الله عنه قول دازه دا موس چې ته کې الله ته ودرې کې دا د الله سره خبري که یو مسلمان قسم وکړم د الله قسم دې الله سره بنن خبرې کوم یا به الله سره چرته خبرې کوم نو تا او دسو کو دور کا تنفل لیو تړ تا خپل قسم سر ته ورسو ذکر دا مرادا مناجات دې دا الله تبارک و تعالی سره دا موشت کې دا الله تبارک و تعالی سره خبرې دي نو الله تعالی خو دا ټول سيزونه دا الله دې پاره دي بل الله تعالی او هر طرف ته دي خطائن به الله تبارک و تعالی مونږ ته یو طرف کینو په دې جمعات کې او په دې ځمکه کې خو سفر نشته دا اومز مکه دا اومز مکه دا خو کدی ته دا وخت ورک چې کله نه مالک دا دغه لپاره صدقه جاریه تا قیامت تا نو چې کله نه مالک وقف وکد دی په دې کې دا امارت یو کونی اباده بګی ویو کونی از دې مقام د الله تبارک و تعالی په نسبان اعلی شو بار چې ته کله مسکه نو یو ثواب دی کیږي چې جمعه کې د حکم وګوره دا د جمع فضیلت ته نو یو په بیندې وشه او په وشن د ثواب ته الله تبارک و تعالی درکای د دې اوسه مقام نه چې دا غره تمام روی زمين نشته هغه کې څو غړ پور کوي کلوې پور کوي کار څه کوي خود جمعه ته بد دي سیدو نه پاک دا دي هلته ته جایز خبره د دنیا کوا کنه بګنټو لګیا دا خلک کینا خو ګوره په جمعهتونو کې باندې کې
دا ابو هريره حديث ته امام مسلم بخپل صحیح کې نقل کړی دی. قال قال النبي صلى الله عليه وسلم حب البلاد الى الله تعالى المساجد وابغضها الى الله الاسواق. فتمام روی زمین کې غره ځایونه محبوب ځایونه الله تبارک وتعالى ته جمعتونه دي. نو دې جمعت ته وخت چا ورکړه؟ دا ومغه د دې زمو کې څه ده بل څه خونه دي کنه؟ دا ورته الله تبارک وتعالى ورکړه دي. او ناکار ځایونه په مخ د زمو کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای دا بادارونه دي. ځکه بادارونه کې دا دروغ مرو او په دروغه قسمونه او ډوک بوک او سوتورای او دا ټول څه بګیږي. نو هغه ناکار ځایونه دي کته ورته د ضرورت لپاره لاړ شنو بیا ته نه راته. او جمعاتونه چې کوم دین دا خو د الله تعالی د عبادت ځای. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حدیث هم دین ما بین بیتی و منبری روضه من ریاض الجنه و منبری علی حوضی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم ځای کې مدفون دی غوث د مسجد نبوی سره ایسه متصل لګیدل دی. دادا عائشہ رضی اللہ عنہا کور کې نبی علیہ السلام مدفون دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث ته ما د دې کور او د دې منبر مبارک په مس کې دا څومره دی چې د روضه من ریاض الجنه دا د جنت ټوکړه ده، دا د جنت باغیچه ده. نو ګوره دا خو د دې ځمکې عیسه ده کنه چې مدینه منوره اباده ده، ځمکه بلکې اباده ده. نو دا د دې عیسه ده. خو دې ته الله تبارک وتعالی دا مقام ورکړه سبا به تا ته الله پاک دا ښایي دا ټوکړه چې دا به په جنت کې دا د جنت ټوکړه ده، دا د جنت عیسه دا مقام دې ته چا ورکړه؟ دا ورته الله تبارک وتعالی ورکړه. دغه شانته دا کون و مکان و مخلوق دا ټول د الله تبارک وتعالی دی. که عظمت چاته میلاویږي د الله په حکم به میلاویږي. که الله یو طرف تعین کوي دا به الله تبارک وتعالی کوي. نو لهذا الله تبارک وتعالی تر اوسه پورې حکم داو شپاړس ولس میاشتې چې تاسو بیت المقدس طرف ته مسکوئ د الله خوښه وه. اوس دا کمال الله تبارک وتعالی دا حکم منسوخ شو او چې کوم آداب د جماعت دی هغه ځان له ملحوظ دي. خو د دې نه علاوه چې کوم تا هغه طرف ته لکه د بیت الله ځان له خصوصي حکم دی. ته چې واړه بوله او لوی بول کې نو نه به ته قبلې طرف ته شا کې او نه به ته مکې دا مکروه تعلیمي دي. نو چې دا مکروه تعلیمي دي دغه حکم د بیت الله پاتې شو. ګورې دا اوس د بیت المقدس نشته دی. نو دې طرف ته مخکول لیو دا حکم تر قیامت پورې جاری او ساری. نو دا تعین به ګورې الله تبارک وتعالی کوي. دا قدر او منزلت به الله تبارک وتعالی ورکوي. تر اوسه بیت المقدس طرف ته غوښته چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مؤمنان مخکې اوس حکم د الله تبارک وتعالی د بیت المقدس دی. د څلورو اطرافو نه خلق چې مخکې نو د بیت الله طرف ته به مخکې چې کوم بنا ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام. نو الله تبارک وتعالی لا ده پارا مشرق هم ده مغرب هم ده. مخی تاسو تایت تیر شوه ده قل لله المشرق والمغرب فاین ما تولو فثم وجه الله. التا که داس الفاظو ویدا مشرق و مغرب و جنوب و شمال دا ټول دا الله تبارک و تعالی طرف تی. مراد دا ده دا ده الله دنیا دا ده الله طرف تی. الله هر طرف تا موجود ده. چه تا کم طرف تا امخ کنو اغا طرف تا خدای ده. فاین ما تولو فسم وجه الله. التا الله تعالی دوی ما جمله را غصه و چه مشرق و مغرب و جنوب و شمال دا ده الله تعالی شو. نو تا چه کم طرف تا مخ کنو اغا طرف تا الله تبارک و تعالی رداو کم شو. او مونږ ویلو دا د هغه چا په باره کې دی چې مثلا هغه نفل مسکۍ په ګاډي کې سور دی. ستا چې کوم طرف ته مخې نو ستا مسکۍ کې فرض د پاره کوزیدل پکار دي. دا خامخا په ځمکه باندې کول پکار دي. دا ګاډي کې نه کیږي په دغه طریقې سره. بل دا ده د چا نه قبله روکه شوه توره تیاره ده. الله مکه درځي تیاري میرې رالی نور نه ښکاري وریدي او د شپې خو خود تیاري. تا سره څوک نشته چې تا ته قبله وخوي. په خپله تا نه قبله ګډه وړه ده. نو دې ته جهد د تحریف و قهاوی. ته به لږ سوچ او فکر وکړې چې یاره قبله کوم طرف ته ده. نو تا په خپله او په سوچ او په فکر باندې به ته په خپله تعین وکړه ولې الله ور طرف ته دی کنه. اینما تولو فسم وجه الله. دې وخت کې چې تا کوم طرف ته مخ کړه نو به دغه طرف ته الله دی. خو دا تحریف کې شرط دی. په توکل به نه ودرېږي. لږو نه سوچ او فکر وکړه. نو تا چې تحریف او سوچ او فکر دی وکړه نو تا مخ کړه داسې مشرق طرف ته دی مخ کړه یا دې جنوب طرف ته مخ کړه شمال طرف ته دی مخ کړه. بهرحال تا منځ وکړه
سهر سوکرا له یارنا شو سهر تا ته قبل معلومه شو دا تا چې کوم طرف ته موس کړه دغه طرف نه هنور راو غته تا نور غته ته کړه دي فقها وای دا مستا شوه دي ځکه ستاده پر قبل جهاد ته هر دي دا جهاد ته فکر دي فکر کم اس کم تا کړه دي او دا حکم دا غي مبارک الله تبارک وتعالى را لګره نو الله د پر مشرکم دي مغربم دي سړو چې کوم طرف ته دي محکم او بل داد له سلبران تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بال واليوم الاخر واقام الصلاه واد زکات رست تقریبا پاوچ برابر شي الله پاک بر تدا حکم کوي وی او خاص طرف ته مخکولو کې وګوره کمال نشته چې یا مشرق ته مخته او یا مغرب ته مخته یا بیت المقدس ته مخته یا بیت الله ته مخته دي کې هو کمال نشته نیکی خو ګوره دا نه ده نیکی د الله تبارک وتعالى حکم منل چې ته منځو کا او مسی الله پاک کم طرف ته نه واړي او بلکې چې تا ته معلوم نه ده نو د جهاد د تحرر چې تا کې ګورګونو چې کم طرف ته دي مخکو نو په مخکولو کې او خاص طرف ته چې تاسو يهود په دې باندې خطیه منافقان خط دین غارو ته لاس یې چولې نو دا غو غلطه بلته خبرې دي اصلي کې دا الله تعالی د حکم مطابقت ته نو دا الله تعالی حکم تابعداري هغه دا چې الله کوم تعین دی یو طرف غدي بل مخکور بس مخکو او چې کله حالات د سفر دي تا ته پته نشته کم اس کم نه فل مسکه یا قبله تا نه مثلا ګډه وډه شو هغه وخت تا تر سوچته نه سالم الله تا سرشته نشته قطب نما چې قبله معلومه کې تا چې کم طرف مخکف اینما تولو فسم وجه الله هغه طرف ته الله تعالی دې کنه نو سید الله تبارک وتعالى حکم غره منل دې الله تعالی دې حکم مطابقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو خپل اختیار نه کوي چې کله به یو طرف ته مخ کوي کله بل طرف ته مخ کوي چې تاسو وای ما والله من قبلته نا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته حکم را دی او چې دا الله حکم را شنو دا الله تبارک وتعالى په حکم کې غیر نه دی حکمتونه دی کې خصوص سویل نه شي نو قل و نبی علیہ السلام لله الله ذ پارا المشرق مشرق دی والمغرب مغرب دی نور خاتان ور دبی دو طرف دوړ بلکې سلور وړا طرف شمال جنوب دا دا الله تعالی ذ پارا دی نو چې دا الله تعالی ذ پارا دی الله چې تعین کوم طرف کو نا غ طرف تب مخکول غواړي نو استرو سپوری حکم ولسمی احتدا اللہ دا طرف نویت المقدس تاو اغا منظون بیشک اللہ تبارک و تعالی تقابل قبول لی داغین رستک حکم اللہ تبارک و تعالی بیت اللہ طرف تاو گو انو بس استا قیامت دا حکم دا اللہ تبارک و تعالی دا اللہ تعالی دا حکم تابداری بکار رہا قل هو نبی علیہ السلام لله الله تعالی تا حدیث کے راضی فانما المؤمن کالجمل الانف حيث ما قید القات اگر حدیث دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے راضی دا مسلمان مثال چ دن دا دا اگر اوخ دے دا غوی دے دا زناور دے چ اگر تے پیدوان چول شوی دے اکلک تڑل شوی دے مراد دین دا شریعت تابعداری دا کم طرف تے جب اتلے شی جی مولا دا کم الار خین تو با پل مکے نو تا تے چ عالم کم طرف خے قران دا کم طرف خے دا اللہ پیغمبر تے کم طرف کھول دے نو دا پیغمبر تے دا اللہ تعالی دے طرف نہ حکم دے نو اگر طرف تے مکہ دا اللہ تبارک و تعالی حکم دے دا مومن شان دا اللہ تبارک و تعالی تابعداری دا نہ کمال پ مشرق کشتے نے پو مغرب کشتے دا اللہ پو حکم کے کمال لے نقل و اے نبی علیہ السلام علی اللہ تعالی ذرا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ عابس ابن ربیہ رضی اللہ عنہ پا سر سر پا کتاب الحج کی امام بخاری نقل کائی عن عابس ابن ربیہ تقال کانا عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ اتا الى الحجر الاسود فقبله فقال انی اعلم انک حجر لا تنفع ولا تضر ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک عابس ابن ربیع رضی اللہ عنہ وی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ پخپل دور خلافت کرا گئے حجر اسود اخکل کو چخکل کو حجر اسود تے مخت خبر وسرکی ما تپتا انکا
لا تنفع ولا تضر ما تفتر چتی او کانه یو غټه لکه څنګه چې دا نور غټه د دنیا د داسې دوم یو غټه کنه تنه چاته فائدہ ورکول شي او نه چاته نقصان ورکول شي نسوک د عذاب خلاصول شي نقص عذاب ول شي اختیار خدا الله تبارک وتعالى دی نو ما ولې په تاسو دوله ګوله ما ولې خور کړی لولا انی رایت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقبل کما قبلتک کچری ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ویلې دله کانه چته خلول ما باندې خوخره خو ما د الله د پیغمبر په سنت باندې عمل وکړه د الله پیغمبر خل کړي نو چې پیغمبر خل کو نو بده کې کمال شته کنه دا حکم د الله تبارک وتعالى د جنتی کانه دي نو د مسلمان د پاره تابعداري د الله په کار د کمال په کانه گیټی کې نه تا حکم د الله تبارک وتعالى د کې نه کانه گیټی نور لګ دي چې تبره ګټه وې دا د ایخوانا د جنت راغله کانه دي او دا چې مقام ابراهيم دي نو صحیح ما نه کوي عمر ابن خطاب و ما د نبی علیہ السلام مطابقت کو او تابعداری د نبی علیہ السلام د الله تعالی تابعداری د مسلمان شان خدا دے. نو په یو طرف کې سکمال نشته دا د الله تبارک و تعالی د طرف نه چکم طرف غول شو یو طرف ته مخول صرف د دې لپاره دا خون کوي چې د مؤمنانو مخ امام پسې ولاړی د ټول یو طرف ته قل هو نبی علیہ السلام لله الله پاک د پاره المشرق مشرقم دی والمغرب مغربم دی ټول طرفو ندی نو یهدی لار خی الله پاک منا غچا ته یشا او چوی شی لا صراط مستقیم غلار برابر تا نو یهدی من من یشا او مانا دار تروس حکم د الله تبارک و تعالی د بیت المقدس اس مخ کے پارا حکم دا اللہ تبارک و تعالی اغدار چوز بتاسو قبلی تا مخوی اغا حکمت اللہ تبارک و تعالی ذکر کئی عمرستو دیب الحیات کی چی منگا او گورو چی تابداری دی پیغمبر سوک کئی تابداری دا اللہ تبارک و تعالی دا رسول سوک کئی انو اغا مومنان کئی چی کم مشرکان دی او یا یہود او منافقان دی غی کوئی اعتراض نہ کئی نہ کئی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله مردگان مومنان مخکور کی مرحوم کی بخن ورتو کی خبر نے دنو نڑکی تیری دی خبر نو پرناگا نو سر بدلی کی کم مومن مسلمان وانے عذاب ددی امت یادم مخکینو ما مخو چې کم اس کم مؤمنی یا الله پاک تا ته معلوم در دې رمضان د قران د برکت ته معافي ورته وګي عذابو د تینو اوچت کی دا غدا د سختون د مونږ استاس او قربا دی الله پاک زمونږ استاس او استادان پیران بزرگان یا نور نیکان خلق د دې مالی د کلی د علاقه نام مسلمان الله تبارک وتعالى دې د درنو حالاتونه د سخت حالاتونه ډیر زیات ګران زائد الله تبارک وتعالى دې مامون او محفوظ کی کم اس کم ایمان د نا سروړې مونږ او د سوري عبادت به کړی دا غي د برکت دی الله پاک ته یې پرناګانو سره بدلی کی یا الله د موږ ملګرو کې د موږ د په کورن کې په نور مؤمنانو کې چې څومره بیماران دي لګي اړیر د ډیر وخت لګي الله صحت عافیت او تور کې بیمارانو ته شفا کامل عاجل اور کې خداوند کریم د صحت کامله اسباب ټول ته برابر کې دا سي بیماران مې هسپتالونو کې به براتی د بادو په اثر نه لارو کوسو کې به براتی د بادو په اثر کورن کې به براتی هغه دارو دور مخ وي سوق به په پلیټ فارمو کے براتی پلارو کے براتی یا اللہ پاک کٹولو تسیات آفیت ور کے سیات آفیت ور تور کے شفا کامل عاجل ور تور کے شفا کامل عاجل ور تور کے کم خوراک اس کا کیا کہ دارو درمور خوری خداوند کریمہ دا حسین پس باب آرے دے دی سنت طریقہ دا علاج و معالجہ دا بخام خاتہ کے دی تا اسباب بیلے شی نورکار دا مسبب دے دا اللہ تبارک و تعالی مسبب الاسباب اللہ پاک تے کاغپ کے اثر وا چاہی کار بہو کیا کوانا چاہی سبب یا سکو نو یا اللہ پاک شفا ور کون کے تین صحت عافیت ور تنصیب کی یا اللہ پاک چ بچا بالے قرضی مرضی دی قدموں دی ملگرو کی سوک داسی خدای مکا نور مومنان کی یا اللہ پاک اگئی تا اسباب دے قرضوں دے خلاصوں برابر کے دادا اخرت تے پارخین دی دے قبر دے پارخین دی اد شابی حدیث تے دی او صحابی نے نقل کی مسند دی امام اعظم رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام فرمائی المیت مرتہن بدینی دچا پمڑی بانے چ قرضی مرضی زان سرے اوڑی جسم رضی اللہ
خلاصول شي نو خلاصو ولا قرضي نبي عليه الصلاه والسلام فرمای دا مړ چې په قبر کې بریو دي طاقت ځان به غمه کو یو کند ته ور بریو ته نو دې غاڼه دې پاغه خپل قرض کې د باندې چې کمی قرضي مرضي حقوق له باد دي نو هغه کې دې غاڼه دې مراددار دې ډیر په تکلیف کې دې راغینا نو دلته خبر کې په تکلیف کې د اخرت کې به ومي حکومت ورسو قرباني وکړه دا غي اخلاص کړ قرضي ور لور کړی الله تبارک وتعالى ورته معافي کړي یا الله پاکر چې دا چا اسباب د حالات ذکرشته ور لجوړ کی کوي برکت ور کینی ور تواټه جائز مرادونه خداوند کری نمګړتیا غانې زموږ د درست شرکا او د دې ټول محفل سره د بارانو ټول مؤمنانو پروردګار برابر کی یا الله به اولاد او اولاد دې کو صالح ور کوي کچریتا او تور کړی خود ناری نه اولاد کمی محسوسه یا الله نیک صالح ناری نه اولاد ور کوي زموږ د مرګورو د ټول مؤمنانو پروردګار کوون او دې پنیک صالح ناری نه اولاد پاینده سره پرورد ګار آباد کې چا د چلو ورکړ دي نیک او صالح ورته لوي کې کم خلک چې کارونه کوي ډیر خلک بار تل د کارونه نه ملاويږي یا الله پاک هغه خپل اسباب لټول دي یا د مکه قرض کړی دي یا غاڼه کړی دي پلارانو ور قرض کړی دي ځوانان تل د کارونه نه ملاويږي یا الله پاک نور کار ساده اسباب د رزق حلال ورته خدا او دی کریم ورکه اسباب ورته ته جوړ کې رڼاګانی ورته پروردګار ته ورکه د خیر لارې ورته خدا او دی کریم ته کولاو کې خپل وطن کې څو کارونه مارونه کوي کې دشواره مشواره وي رنجونه خداوند کریم هغه ورته کولاو کې دغه مصیبتونه او غیره لري کې د خیر لارې کولاو کې جاپو مس کې تر بنه دښمنه دي یا الله پاک ترمند جوړ راولي مصالحت خداوند کریم او کې د لا کړو کاکړو د دنیا الله پاک خسار تښته د ناکار بیمارونه کرونا یا دا کسمه نبی عليه السلام مته نه پناه وتا زمونږ د عملګری د امه فر او ټول مؤمنانو ته دایو نجات ورګي دا قران او حدیث پروردګار زمونږ د مرګرو د ټول مؤمنانو سینو تراوي دې دنیاوی اخروی قبری برکات تړلې دی الله پاک ټول پمنګ باندې خداوندی کریم کوي د دې عبادت او تکلی توفیق مونږ ترا کې لګو خبر رمضان مبارک په پاتره درويشته مشوا دو عمر سدیری دلی بندوی روزه را لنه چې بلکې تیر شو سلور می سینوم کوم پاتې شو نور دی الله تبارک وتعالى چې چاته توفیق ورکړو چاته ورکړو مونږ تاسو ټول مؤمنانو سره دی الله پاک ورکی چې په دې کې عبادت وګي ذکر نفل په فرض لیکل شي او فرض او یا فرض باندې الله پاک صاحب خداوند کریم دې عبادت توفیق مونږ ټول ته سره ټول مؤمنانو راګي او بیا سره د دواګانو قبول او منظور ګرځي د حرامینو ظاهرین چې څومره دي دا غي دواګان دي الله قبول کړي دا کوم خلک چې پدې سنت اعتکاف ته دا قید دي د دو حج عمره ثواب دي او فتاو او دودیه روایت نقل کړه دي هغه عبادت چې هغه د نه دي کړیو م الله تبارک وتعالى ورته ثوابونه دا غي ور کوي نو د دې دواګان خامخ الله قبلې د حرامینو قبلې کې الله تعالی رضا غي دواګان د دې دواګان عبادت سره زمونږ د دواګانو دای په برکت ته الله پاک زمونږ ستاسو دواګان د ځان د غي د پاره او د غي غ د ځان او زمونږ ستاسو د ټولو د پاره اجتماعي شکل کې قبول کی صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم انت بخير دوشنا بخير